کله چې اشر کیږي دلته بعضی بعضی خاص خاص ځایونو کې اشر کیږي. زرکمر په دولشه ولسوالۍ کې یو تاریخي ځای دی. دولس خبرونه قدر منو لیدونکو په تیر خبرونه کې مو بیلابیل برخي ولیدلې. هله دا چې ساسو د پام وړ ګرځیدلې وي. دا د اوس د دې خبرونه ومه برخي لیدونکو یاست. هله دا چې را سره وی ویني او خوند ترې واخلي. محترم کلیوال صاحب، موږ تاسو نور ځایو کې وګرځیدلو. اوس د غرمې وخت دی او دغه محیطو منطقه کې داسې دود و عناناتو رواج دي چې سبایي له خوا نه هر څوک خپل کار او غریبي او دیخانی پسې لاړ شي، بیا چې د فارغ وخت کې څه شي همداسې په یو دیره کې یا دلته د پشهیي په ژبه واستل وایي میدان کې سره ټول شي کینی یا همداسې یو ځای ډوډۍ خوراک وکړي یا همداسې د یو څه شي باندې قصې وکړي. مشران د کلي مشران یا ځوانان ټول ټولیږي یو ځای د یو بل نه احوال پرسی هم کوي، په زمن کې یو بل نه معلومات هم اخلي او کوم لحظې پورې چې ضرورت یو ځای ناست بیا خپل وظیفو پسې لاړ شي. اوس نو موږ نن همدغه مشرانو سره چې دغه محل کې قرار لرو مخ شوي یو همدغه صحنه کې چې دلته د کلي مشران ناست دي، سپینګیري ځوانان ناست دي، نور باقي د دودو عناناتو کلتورو خوراکو دغه مشرانو له خولې نه به جدا جدا د هر یو له خولې نه به اورو چې څه دود دی، څه دستور دی، څه رواج دی په دې محیطو منطقه کې. اشر د راټولیدنې یووالي او اتحاد هغه لرغونی دود دی چې زموږ د ګران هیواد افغانستان په ټولو سیمو کې سلګونه کاله مخینه لري او لا هم د لغمان په ګډون د هیواد یو شمیر نورو سیمو کې هم رواج لري. د ودونو لپاره له غرونو څخه د کلي د ځوانانو لخوا د لرګیو راوړلو اشر، د اوبو ډیرولو او د اوبو د بند تړلو اشر چې په سیمه کې ورته کټیر وایي هم دود دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زمان محمد الله دی، د غازی آباد د کلی اوسیدونکی یم. کلیوال صاحب، د اشر په ارتباط به زه داسې یو خبرې وکړم تا ته چې تا ته معلومات وشي. زموږ د مین د محل او د منطقې دود او دستور داسې ده چې کله چې اشر کیږي دلته بعضې بعضې خاص خاص ځایونو کې اشر کیږي. مثلا پوله ایښودلو کې خلک اشر کوي، مثلا لو لپاره خلک اشر کوي، نیال لپاره کلیوال صاحب اشر کوي خلک. کله کله مثلا د چا واده وشي دا ځوانان د کلي مثلا هغوی اشر لپاره پرې باندې غږ کیږي چې یو یو کجاوه مثلا لرګي راوړي هغې لپاره اشر کیږي. نو دغه دغه کارونه دي چې محیط و منطقه کې دغه رسم و رواج دود و دستور د اشر په شکل باندې مثلا خلک اجرا کوي. دا ډیر زیات ارزښت لري دې لپاره چې کچیر یو سړی خپله په تنهایی باندې دا یسو کې امکان لري چې د هغې د وسه پوره نه وي، ولیکن په اشر سره ډیر په اسانۍ سره کولی شي یو سړی یو خپل کار مثلا یا یو اجتماعي کار تر سره ورسوي. دا ډیر ګټور کار ده. اتفاق و اتحاد نه نمایندګي کوي. کلیوال صاحب داسې ده چې کله مثلا اشر کار کیږي یو سړی مثلا خپل بام کاږلولو لپاره مثلا د کلي ځوانان غواړي، بیا هغې لپاره مکمل انتظام به نیول شوی. غرمې ته به د هغې خلکو لپاره عزت و قدر و داشان، یا مثلا د واده لپاره چې غره ته مثلا څوک اشر کوي هغې جانه چې دا خلک کجاوو سره مثلا لرګي راوړي دلته خطا کوي، بیا دا خلک همداسې تش نه ځي، حتما د دې قدر و عزت و ډوډۍ و دا شیان به ورته کیږي، چای مای به شکي، بیا وروسته له هغې نه به دا خلک فارغیږي، بیا به مانځه ته ځي. نو دغسې بعضې اصول و مقررات شته دي چې خلکو په منځ کې اوس هم چې یو بل باندې چې څوک غږ وکړي
بس څوک سرکشی نه کوي، بس هغه اشر دود دستور به عملی کوي په ځان باندې. ولې چې دا یو سړی کار نه ده، نن زه اور باندې غږ کوم، سبا هغه غږ کوي، بل سبا بل غږ کوي، بل سبا دغې لپاره یو اجتماعي ژوند اجتماعي شکل لري. بدون له دې نه دغه اطرافو کې ډېر ژوند مشکل ده. یاره ځوانان ډېر لیوال دي چې اور باندې غږ وشي، خدای زه به څوک بیا ځان نه درېږي مکمل، بس هغه کار لپاره بیا ملاتړي. دا چې زمونږ ګران هیواد افغانستان د جرګو او مرکو وطن دی، نو په هره سیمه کې د شوراګانو ترتیب شتون او له ډېر پخوا راهیسې رواج لري. په الیشنګ ولسوالۍ کې هم شوراګانې د سیمې ولسونو لخوا انسجام شوي دي چې د سیمې ټولو ولسونو اړتیاوې پوره کولو په خاطر یو ترتیب برابروي. د دې سیمې شورا په اړه هم د دې سیمې له قومي مشر حاجي صاحب غلام سخي څخه اورو. زما نوم حاجی غلام سخی د غازی آباد دی او زه د حاجی آباد د کلي اوسیدونکی. خپل نیکی هیلې او احترامات د شمشاد جهانی تلویزیون محترم انجینر صاحب او تخنیکی همکاران چې دلته په لرې پراته سیمې ته موږ ته راغلي او زموږ د حال و احوال نه پوښتنه کوي، یو نړۍ مننه. باید داسې ووایم چې زموږ ساحه چې ده همدغه ولسوالي چې ده په حوزو باندې ویشل شوی دی، چې دریمه حوزه زمنګ د غازی آباد حوزه ده چې د دولسو شوراګانو نه تشکیل شوی ده، چې هر یو د کوټالې نه نیولې تر وطن ګټو اخوا ته د سینا غاړه څلور کلي اخوا ته دي، جمله دولس شوراګانې موږ لرو چې په راز کې محترم میر زمان خان د حوزې مشر ده، زه مسئول د معاون او د حوزې مسئولین موږ دواړه یو. غازی آباد حوزه ډېر پر نفوسه غټ او واړه کلي لري او غریزه سیمه ده. غازی آباد حوزه خلک شغل د غانی او مالداري ده، او کومه شخړه چې پر محیط منطقه کې پیدا کیږي هغه خلک اول راځي موږ ته مراجعه کوي. موږ کوشش کوو چې د کلیو مشران چې هغه مشران چې زموږ په ترکیب کې موجود دي هغه راغواړو او هغې باندې موږ جرګه دایروو. جرګه دایروو د هغې مشکل همدلته رفع کوو. که چیرې زموږ د وسه ونه شو دا موضوع ولسوالي ته راجع کوو، ولسوالي موږ سره همکاري کوي، بیا هم همدغه جرګو مرکو له لارې نه موږ حلولی شو، بیا هلته راپور ورکوو. او قتل موضوع کې، حقوقي موضوع کې، جنایي موضوع کې، همداسې نور واړه داسې نور حسابونه چې کېږي همدلته موږ دا حل کړی دی، حلوو او خپل دولت ته اطمینان ورکوو. دا د پخوا نه ده، ډېر د پخوا نه ده او مروجه موږ ته د پلرونو نه پاتې ده. زموږ پلرونه هم همدغه جرګې او مرکې په حساب باندې دغه جنجالونه او دا شخړې او دغه شیان حلول، موږ هم د همغې په حساب باندې داسې په ترتیب سره موږ هم همدغه جرګې او مرکې کوو. موږ خو پرېږدې که چیرې زه تا ته ارقام در کوم، موږ په همدغه څلور پنځه کلو کې په زرهاو پرېږم کړی چې هغې کې قتل هم راځي، هغې کې حقوقي موضوع هم راځي، هغې کې جنایي موضوع هم راځي، هغې اختطاف موضوع هم راځي، هغې کې نور مسائل په محیط کې چې پیدا کیږي هغه موږ حل کړی دی او اطمینان هم ورکړی مقاماتو ته. لغمان کې دا هم دود ده چې د واده په دریمه ورځ د ناوې له کورنۍ څخه ښځې پاخه شوي خواړه له ځان سره وړي او د ناوې په لاسونه یې له دیګ څخه راکاږي، چې ګویا له همدې ورځې د خاوند په کور کې د ناوې د کار پیل وي. د نوي کال میلې او نامزاتانو ته نوروزي وړي او همدارنګه د مړي له دفن څخه وروسته درې و تر څلوېښت ورځو خیراتونه کوي. اختر ماما د نوران د کلي اوسېدونکی ولور پخوا خو لس زره روپۍ پنځه زره روپۍ وي او فدن والا با نقل به پیتی خود پینده منه یا لس منه دقیق دستور بیاده اگه با دست مامل با خپل خپلوانو بانده بیشه کنه او بیا وادو پیسا پیدا حالا بریتا با جکنه شدل
نو تخمیناً شل منه یا پینویج منه دو نفر موافق خبره وا یا دیش منه وریج به پکی خود پینده منه شپک منه غوخه به پکی خود همداشه غولی همداشه پیاز و کچالو دیشان به لوروالا تیوار کرد او زویوالا نو خپل ځان ته پخلی کوو لوروالا ځان ته پخلی کوو نو زویوالا به ځان ته هنرمندان به یې راول یا به ګل محمد استاد وو یا به پاینده استاد وو یا ملاګی وو بیا به یې راول او ورا پسې به چې لاړ لوروالا کره دا ساجنده به ور سره وو هنرمندان به ور سره وو هلته تخمین استاد یو نیم هلته به یې سیل کوو لوروالا ته بیا به ورا به راغل بېرته کلي ته ګل محمد استاد وو پاینده استاد وو ملاګی استاد وو ګلو ورته ویل هغه و ملنګی و دغه پخوا چې زویواله به چې لاړ لورواله کړه که نه یو ځل دوه ځل درې ځل اخر به چې رضا شو یو چکی ګوړه به یې ماته کړله یو چکی ګوړه به یې ماته کړله ولې دغه اتا شو خلاص بیا پس دغې بیا دسمال پېږي خود دونه دسمال دونه نقل به راوړې او زویواله به لاړ دسمال به یې هم راوړ نقل به یې هم راوړ په یو سپارې دا به پیوس پر هغه به خپل خپلوانو باندې د سمعونه ویشه دا پاجو واده ته بریټ ته کنه بریټ ته بجره کې نه ځه ده نو لورالا به پیریش منو ویږي د دېش منو ویږي به پکې خو دلم نشه خو هم نشه لرګي هم نشه غولي دا شان به پیور ک او ځان ته به مصرف کړ خپل خپلوان به ټوله او رقم به ورته لګل او ازمن کې کلی کې دا غوره شوره به ویشل کنه دا رواج اوس هم زمونږ کلي کښې اوس هم شته اوس هم د شپې یو غوری کور په کور شوله لېږو او د ورځ بیا خپل خپلوان را ځي وریږي دي حساب و کتاب بیا خلاص دو دا لیدل لرګي دی خو ټولې خو تا هم لیدلی که نه ټول لیدلی دا به ښه ستی او سوري اشین څادر به پرې واچوو لال به لورالا کره هلته به ډولۍ کښې به یې کښېناست څلور نفري دوه مخکې دوه وروسته بیا ډولۍ به یې په اوږه کېښود چا کره به یې وسپاره سړک والا موټر کښې راوړي بې سړکه لکه ممارو بیا ډولۍ کښې وو د میلمه پالنې دود لغمانیانو ته له لرغونو زمانو څخه یو سپېڅلی دود ورپاتې دی دوی میلمه پالنه د خپل میلمه یو حق ګڼي د لغمان په ټولو سیمو کې دا دود دی چې کله یو مسافر په سیمه کې ولیدل شي او د کلي مشران خبر شي چې کلي ته میلمه راغلی نو سمدلاسه د خپل سیمه ییزو خوړو په تیارولو سره د میلمه پالنې دود ترسره کوي دا دود اوس هم دوی ته له نیکونو ورپاتې دی د میلمه پالنې دود یادونه وشوه کولی شو د دې سیمې مشهورو سیمه ییزو خوړو په اړه هم یادونه وکړو د لاندې غوښه چې زموږ د ګران هیواد ډیر مشهور خواړه دي له پیړیو راهیسې زموږ د ګران هیواد په بیلابیلو سیمو کې خلک یې د ژمي په رارسېدو چمتو کوي د لاندې غوښې تر څنګ نور مشهورو خوړو په اړه هم یادونه وکړو زموږ خو مخکې چې سو مثلا لوبیا زمونږ د وطن په حساب باندې چې دلته کرو که نه دلته کرو دغه شیانو نه مونږ استفاده کوو مثلا شو مثلا دغه وریجې چې مونږ څه کوو که نه دې باندې اوګره جوړوو اوګره مثلا شوله پکې څه کوو دا وطني په حساب باندې زمونږ چې څه دی سابه دي مثلا دلته زمونږ څه کې مثلا پنیر دی که نه زمونږ اطراف څه دی چې مالداري لرو دا خلک پنیر نه استفاده کوو دغه شیانو نه مثلا مونږ مخکینی دودو د سور څه دی اوس هم کوو مثلا اوس پنیر دی پنیر باندې مونږ ور باندې غوړي اچوو دې باندې مثلا هغې نه مونږ هغه خورو که نه چې دغه زمونږ د وطن په حساب باندې څه شته دلته بعضې شیان چې نور هم څه کېږي همدغه شیان خورو وي نو همدغه د وطن څه دی مثلا زیاتره خوړه زمونږ شی دی چې اوګره دی مثلا اوګرې سره مثلا کورت ور سره څه کوو دې نه استفاده کوو مثلا شوله دی شوله پخو که نه با غرمه غرمه بعضې څه کېږي دا شوله یې پخوي مثلا بعضې هر رقم څه چې دلته وطن کې څه کېږي بعضې څوک بازار نه اوس خو فعلاً کوم وخت کې چې اوس بازار لري مثلا دلته چرګانو مثلا دا شیان څه کوو یو شورا جوړو مثلا یا وطني دلته خصابي مخکې کېده اوس خصابي هم نشته اوس خو بازار نه راوړو ټول شیان دي مونږ بازار نه مثلا یو میلمه راځي او یو مخکې که نه چې دغسې هغه دا لاندې چې کول که نه لاندې اوس خو هغه مخکینی اوس دونه څه نشته اوس لږ کمرنګه غوندې شوی که نه مخکې چې په څه به د حلال کړو ژمي کې به همدغسې یو میلمه به هم کار کېدو یو یو کورواله کار هم وو که نه دې کې
اوس نو بازار نام خلق است کی لگ لگ یعنی اگر مخینه سم اشتا دو دو دا اشتا مثلا لاند کی خلق او اس زیاتر چ مخ کی دو اوس اس نشتا یعنی کم رنگ ده اوس فلم ارزه خي اوس ډیر خو چ مثلا مادګوی وړي مخ کی کنه دو وا منګ چ دلته استفاده م کول مرزونه نو دا شان نو کنه اوس دا شان نو خلق استفاده کی دا ډیر خلق اوس ما وخت خو همدا پنیرو وړی بده ور باندې واچ وړو بده خولل دا ډیر غټه ایسو کنه انسان تم بدن تم یو سو انرژي ورکو اوس خو دغه بازار وړی دیو مثلا ټول مصنوعي شیان غوندي راځي کنه مثلا دا هر شی چې ده ټول په هغه وخت چې یو دلته وطن کې مثلا یو شی چې کېده دلته مثلا دغه وطن کې چې کارل کېدل هغه مثلا خوند ډیرو او چې بازار نه مثلا یو شی راځي واغې د دې سره ډېر فرق دی. په لغمان کې له ډېر پخوا راهیسې سیمه ییزې لوبې لکه توپ ډنډه، تیګه اچول، ځغاسته، غېږه نیول، کلک ډنډه، غورسی، والیبال، پټپټونی، منګی مات، چارمغز لوبه او چیندرو چې د نجونو لوبه ده د لغمان ولایت په بېلابېلو سیمو کې یادې لوبې ډېرې مشهورې دي. کلیوال صاحب دا ته د ځوانانو یو لوبډلې سره مخامخ شو چې والیبال میدان دی او ځوانان والیبال کوي. دا هم د پخوانی د لوبډلو کلتور نه یو کلتور دی او رواج دی چې په دې سیمه کې پاتې شوی. د دې په څنګ کې دلته د خوسی لوبه کېده، دا ډنډه کلکې ورته ویلې، دا لوبه کېده، چارمغز بوردی لوبه کېده، تشله بوردی لوبه کېده، آغا سه یو ګراری غوندې چې ګرځول د هغې لوبه کېده. دلته هغې جنګي لوبه کېده خصوصا دغه اخترونو کې یا کوم تاریخي ورځو کې دغه میلې به ډېر کېده. اوس عملا ولاړو د میدان کې دا هم د پخوانی د عناناتو کلتور رواج څخه دی چې دا والیبال پخوانه د کلي کې مرواج دی. په دولت شاد کې د یو خړ غره په سر په یوه ډبره کې د اوخ یوه سیره ښکاري. دغه سیره د لیدونکو پام ځان ته راړوي. د اوخ پر ملا یو بار هم لیدل کېږي. ولسی روایت دي چې وایي پخوا به خلکو په اوخ ناوې وړله. دغه غره ته مخامخ د سیند نه پورې غاړه بل غر دی. د غره په سر یوه توره لیکه تېره شوې ده. د سیمې خلک د دې دواړو په اړه کیسه کوي چې وایي یوه زمانه کې ناوې پر اوخ سپاره وه. د ناوې شاوخوا پیاده ګڼو خلکو ویلي په پورې غره کې خامار پشیږي. دې خلکو پر ناوې غږ کړی چې الله تعالی ته سوال وکړي چې ټول خلک تیګه او هغه خامار مردار شي چې له شر څخه ټول خلاص شي. ناوې مخ پورته اسمان ته نیولی سوال یې کړی چې ای خدایا، ته مو د خامار له شر په امان کې وساته، مونږ تیګې خامار هلته مردار کړه. همداسې کېږي. پروردګار د ناوې سوال قبول کړ. اوخ او ورباندې ناوې تیګه شول او خامار په هغه پورې غره کې تور دود شو. اوس دلته پر دې غره د تیږې شوي اوخ او د ناوې ډولۍ له ورایه ښکاري او د خامار توره لیکه برسیرنه ده. زه خو دومره خبر یم چې د مشرانو نه د زرکمر خوانه اوخ راغلل ناوې، هغه بالاچانه خوانه دیو راغلل دیوان. بیا دا چې مخامخ شو چا دعا وکړه چې هغه به هلته تیږه شي دیو اوخه به دلته دی خوا تیږه شي در کمر خوا، دا دواړه خوا تیږه شوی دی. د دومره معلومات لرم تیږه شته، اوس شته اثره دیو هم شته، هغه اوخه هم اثره کې شته. دا سیمه زرکمر په نوم یادیږي. زرکمر د لغمان د دولت شاه اړوند سیمه ده. دولت شاه د رڼو اوبو او د نخترو په شور مسته او خیرازه سیمه ده. دې سیمې ته د اوړي په موسم کې خلک د تفریح لپاره د هیواد له ډیرو لرو سیمو راځي. زه
زه عبد القاهر متوکل د لغمان د ولایت د دوله شاه ولسوالی اوسیدونکی یم. تاسو ته خیر مقدم خوش آمدید وایم چې تاسو راغلی زمونږ ساحه ته چې زمونږ دغه معلومات نورو هیوادوالو سره شریکوئ. نو ورونو زرکمر په دوله شاه ولسوالی کې یو تاریخي ځای دی چې انګریزانو د وخت نه دغه زرکمر باندې چې دغه ځای نومول شوی دی چې دلته زرکمر مخامخ ګاونډیالي په نوم یو زیارت دی چې دلته انګریزان پاتې شوي دي. چې کله انګریزانو په افغانستان کې شکست وخوړه نو دلته هغوی نه څه سره زر پاتې شوي وو. دا زرکمر ورته ځکه وایي چې یعنې کمر خو هسې کمر ته وایي زر زر ته وایي. نو دا نوم ورته هغوی ایښی وو. نو هغه تاریخي اثر یې بعضې اوس هم شته چې سیمټي دیوالونه دي او بعضې مثلا هغوی هغه اثر لري هلته اثرات شته. نو دې ته زرکمر ځکه وایي چې انګریزان دلته سره زر پاتې شوی دی. دا ځای په زرکمر باندې انګریزانو دغه کړی دی څه ورته نومولی دی. او بله خبره دا دی چې زمونږ د ولسي په روایاتو باندې او هغه دا دی چې روسانو په وخت کې دلته ډېر غټ جنګونه شوي دي چې کله لغمان مرکز نه بره دوله شاه ته قوه تلل نو دغه زرکمر ډېر یو مهم مضبوط سنګرونه لري. نو هر وخت کې چې خطر راغلی و همدلته به یې شکست خوړه. لیدلو مو مننه.